سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا سرور کوم پا ختم نبوت ران خبر شاہ یا سرور کوم پا ختم نبوت ران خبر شاہ او زمازن کی جذبہ دلگا دکور را بہر شاہ یا زمازن کی جذبہ دلگا دکور را بہر شاہ یا زمازن کی جذبہ دلگا دکور را بہر شاہ یا تورا دی تیرا لاس دی ازاد غمیدان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یہ زمازڑا وہی جوشا او دغلے پشان خٹکی گی یہ زمازڑا وہی جوشا دغلے پشان خٹکی گی زخو پری ورگڑی اما خو باطل رانا پٹیگی یا زخو پری ورگڑی اما خو باطل رانا پٹیگی یا زخو پری ورگڑی اما خو باطل رانا پٹیگی ونو ولی پشان کی گی امداستا دغا ایمان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا گستاخ خاصیت چی دی للکور چی رہا کڑا یا گستاخ خاصیت چی دی گورنن رہا کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا دی پزے چتا دخ پی نرا کا گورمان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا اے دا یہودیانو قادیانانو سرناسی یا اے دا یہودیانو قادیانانو سرناسی
یا داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا اے ظالما سوچ نہ کیر چی دی کی دی نقصان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا مرزا غلام محمد او مخالف د قادیانی یما یا مرزا غلام محمد او مخالف د قادیانی یما یا نواور قادیانی ازا عاشق د پاک نبی یما یا واور قادیانیا عاشق د پاک نبی یما یا واور قادیانیا عاشق د پاک نبی یما ونوتی پټټه کی چتی ساده دا بیان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا نمی دے پکار داس حکمات یا نمی دے پکار داس حکمات یا نکلی حمل د نبی پلوی ذاتا کڑی حمل ددا نبی پلوی ذاتا یا گستاخ استا پو جانن خپ جانان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا رشوت تخلیف منا او پلوٹ باندې دی امړه دی یا رشوت تخلیف منا او پلوٹ باندې دی امړه دی یا حسنی خلیق کیږي یا حسی وای خادی یا حسنی خلیق کیږي حسی وای خادی یا حسنی خلیق کیږي حسی وای خادی ونو ما پردو کی گدا خو حسیو کمران دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا اے عدنان احمد پا ناموس رسالت یا اے عدنان احمد پا ناموس رسالت یا سرور کو منگ ٹولا
ختم نبوت یا سرور کو من ټولا په ختم نبوت یا سرور کو من ټولا په ختم نبوت یا هر یو قدیانی تمی د جنگ دغه اعلان دے سر می پنامو سی رسالت باندې قربان دے سر می پنامو سی رسالت باندې قربان دے کلا با شهید شما دا زمار مان دے سر می پنامو سی رسالت باندې قربان دے سر می پنامو سی رسالت باندې قربان